چې په دې پورې کنډه واوړې د یوازې نه وه د ډېرو خلکو امیدونه ورسره تللي دي او زما د چم د کونډې زویه چې به راشي که نه مور به دې وې د دعا غرونه ورسره تللي دي وایي فریب د دغه چم په سپینه لار پروت دی خو پټ دی د هر سړي نستوڼي کې خامار پروت دی خو پټ دی او دا څوکه د دې غره ده د قبلي لوري ته ښکاري د دې شاته د امن ټیکهدار پروت دی خو پټ دی او دی اوس هم د ژوندون د جهنم په ځای ولاړ دی دی اوس هم د ژوندون د جهنم په ځای ولاړ دی د دې سړي په سترګو کې انګار پروت دی خو پټ دی او یوازې محبت نه دی چې سر ته رسول دي زما خو په سر نور هم بلا کار پروت دی خو پټ دی جنګ کړي که تاواني شو نو زما په تاوان نه که مړه دغه سړي شو نو زما په تاوان نه او ما ښکلي ورته ووي خو ما لاړې ورته تو کړې که وچ دې کشمالي شو نو زما په تاوان نه او هغې به زما خوښ دي چې په ما څوک مینان دي خو څوک که لیوني شو نو زما په تاوان نه ممتاز لاله وایي ته ګرم نه یې خو ما رضا ازار وهلی یم او ته پرېږده که نه یاره زه ازار وهلی یم او زما د بربادۍ څوک ذمهوار میموار نشته زما په خیال اخباره زه ازار وهلی یم کینه لږ به په قلاره لیوني شو او څه د کار خلک بیکاره لیوني شو او زه چې نن خو تر سهاره زهر وسکو زه چې نن خو تر سهاره لیوني شو اشارو خبرې مه کوه خبرې کوه یاره خواږه خواږه کاته کوه خبرې کوه او ستا د تنور د لمبې هر ادا ستا غوندې ده لږه خندا په تناره کوه خبرې کوه او ما نه د پلار مې دا یوه خبره نه هېرېږي بچیه هر چا سره ښه کوه خبرې کوه مور به مې وی چې زړه د هیڅ چا سره مه بدوه عادت د پلار او د نیکه کوه خبرې کوه اقباله داسې د خپل سوري نه هم مه یریږه کلي ته خیر دی تله راتله کوه خبرې کوه